پر دې سربیره چې د ملي دفاع وزارت یو چارواکي چې د نوم له اخیستلو یې ډډه کړې کابل نیوز ته ویلي، امریکا د دغو الوتکو لګښت له ایټالیي کمپنۍ څخه بیرته اخیستی دی، خو ځینې کتونکي په دې باور دي چې د امریکا لخوا د دغو الوتکو مهمې پرزې پاکستان ته ورکړل شوي دي، ځکه له یو لورې پاکستان د دغه هیواد پخوانی ستراتیژیک ملګری هیواد دی، له بل لورې امریکا پر افغانانو باور نه لري. د الوتکو په اړه د سیګار خپور شوی راپورټ د دې ښکارندویي کوي چې په امریکایي ځواکونو کې پراخ مالي فساد موجود دی. هغه د پاکستان سره ډېر قدیمي ستراتیژیک تړون لري او ډېر نږدې دوست دی، نسبت افغانستان ته پاکستان ډېر باور لري او له هغه سره هر نوع کومک کوي، ځکه د هغه په ستراتیژي لحاظ د دوی ډېر ښه ملګری ده او نور مسایل هم شته. دویم، هغوی افغانستان باندې باور نه لري، اعتماد نه پرې لري، ځکه چې موږ چارواکي زموږ مشران دومره امریکې ته احتیاج دي، دومره امریکې ته احتیاج دي چې امریکا بالاخره دوی په جمله دي دغه کې نه ګڼي. وایي چې دا خلک بې سواده خلک دي، دوی د خپل وطن ته وفادار نه دي، خپلې خاورې ته وفادار نه دي، موږ ته به څه وفادار سي؟ په دغه سترګه موږ ته ګوري. څو خو مخامخ خاکیر د خپل شرمنده ګلوی دپاره نو داسې چې مطلق هر څه په بیرانه او ویرانه کې د خپل غلا ته بیا څنګه قانونیت ورکړي، د خپل استفادې ته څنګه قانونیت ورکړي. طبعا دلته تاسو سره لږ زیات کوي هم په اصطلاح باندې شته یو هدف پورې امیدوار وساتي که تا ته هر څه وران درکړي، خو ته بیا تل امید ځینې کوي. فساد اداري اگه تو باشه که واقعا که امریکایي مقاماتش خبر نباشن و چنین کار انجام داده باشن، من فکر می‌کنم فساد اداری در حد در نیروهای آمریکایی داخل بوده که فساد اداری افغانستان نمی پوشه به خاطر سرپوش گذاشتن به بزرگترین فسادهای اداری که در تاریخ آمریکا نظیر نداشته در افغانستان است. شما می‌بینید که وقتی که افغانستان 3 تریلیون دلار مصرف می‌کنه در جنگش که اونها 85 میلیارد میگن نام می‌گیره که اونجا برنده جایزه نوبل میگه 6 تریلیون دلار به عراق و افغانستان مصرف شده که در حقیقت اگه 50% بگیریم 3 تریلیون، معنا داره که یکی از بزرگترین مصارف طول تاریخ از دائم تدیه امریکا در کشورهای خارجی به خصوص در قسمت مسئله نظامی در افغانستان صورت گرفت، ولی کرپشن و فساد داری در درون ازی هر جانب خود امریکایی ها از جانب خود دستگاه مالی از دائم تدیه امریکا به حدی بوده که آل وقتی که سیگار یه حرفا رو میزنه مرخنده میگه. که څه هم د ملي دفاع وزارت وایي چې د امریکا لخوا د دغو الوتکو په بدل کې افغان هوایي ځواک ته 30 الوتکې ورکړل شوي چې پرمختللې الوتکې دي، خو کتونکي په دې باور دي چې امریکا نه غواړي افغان هوایي ځواک سنبال کړي. د کتونکو په باور امریکا په دې لټه کې ده څو د اوږدو کلونو لپاره د افغانستان هوایي فضا تر خپل واک لاندې ولري او له دې لارې خپلې موخې تعقیب کړي. د رای 30 اکثر 30 حتی یک دو دانې به قیمت دی که بدونیش پنی مجموعه قیمته. در حال حاضر ما 3 دانه تیاره 30-130 به اردوی ملی افغانستان داریم و قرار است که یک دانه دیگه هم امسال تا چند روز یا چند هفته آینده برای اردوی ملی افغانستان داده شه. یه همون نوع تیاره هست که خود ایالات متحده آمریکا برای قوای هوایی خوب افغانستان استفاده میکنه. آمریکایی‌ها یک کار دیگه هم انجام دادن در قسمت تیاره. قبل از اینکه تیاره ای بر ما بیارن از ایتالیا خریداری کنن و دست دوم که پرواز نمیتونست بیاید و درده و 16 بال از به زمین بشینه و هیچ گاه بلند نشه، مجموع تیارات جنگی افغانستان که مجموعی از که هلیکوپترها مثل میک، مثل سو، اسکات و ایجیسا باشه، اینا به آهن پاره های بی ارزش تبدیلش کردن و اونا بردن فروش کردن. من یک چیز اول امریکا میگم که بیاین که تیارات نظامی رو سبانیم و تیاره ملکی بیم. چرا ده ها مکتوب شرکت آریانا را که به سفارت آمریکا نوشته شده که توسط به مردمان تیارات بی 52 از دمتدی آمریکا در میدان هوایی تیارات بیمه شده آریانا از میان برداشته شده و از میان رفته و نفرش هم معلوم است که آمریکایی ها بوده توسط بی 52، چرا جبران نمیشه و چرا خساره برای آریانا پرداخته نمیشه؟ از این من فکر میکنم که سیاست تسخیر فضای افغانستان تنها توسط امریکایی ها در حقیقت یک هدف کلان
اعضای امنیتی آمریکا است که شاید سالها دوام کنه و شما صاحب فضای آزاد خود نباشین. افغان حکومت فقط خپل پکور کړي د خپل خلکو سره جواب پیدا کړي، ملت او د حکومت ترمنځ د فاصله لاندې چې جنگ د فعلاً د پاره په حکور کې ختم شي او پر خپل اقتصاد باندې تکیه وکړو، که یو وخت کې خپله د اقتصاد څښتنه هم سو ځان ته به په خپله شی تیاری رانیسو، تر غیر یې هم د پردیو څخه هیله او دغه فکري قوه په هغه جهت کې مصرفول زما دپاره د وخت ضایع ده. زه هم راسي چې په خپل کور کې خپل مشکلات خپل خانګي مشکلات حل کړو. یورې ما واورېد چې هېڅ دا خبره نه ده سوې، ټولې په ځای دي ولاړې دي. دویم دفعه یې اوس دا خبره پیدا کړه چې موږ بېرته ورته وسپارل، نو چې وسپارلې تا دا دوه کلو کې ایټالیې ولې بونه تللې؟ بیا کله چې تا په میدان کې ولاړ وې تا سپارلې الوتکې څومره تایجیې دي اخیستل ترې نظر په قانون دي بین المللي، چې پردۍ تیارې تا سره ولاړ وې څومره پیسې مو ترې اخیستې دي چې د دې د توقفګاه دلته سوې ده د دې الوتکو. بس دا خبرې ټولې اول باید مخکې و دا دوه کاله مخکې له ملت سره شریکې سوې ولي وې، ملت نارې وهلې چې دا الوتکې ولې پرواز نه دي، باید ورته ویلي وې چې دا مسترد دي، د موږ نورې په کار نه دي. تر پرونه پورې ویلې چې هېڅ دا خبره نشته، تیارې ټولې په ځای دي. او نن بیا وایي چې موږ هغه ته سپارلې وې، بیا هغو دوی بوتلې. عجیب و غریب ده، د دې ملت ته به تر څو موږ بازي ورکړو؟ تر څو به دې ملت ته موږ دروغ وایو؟ خو د موږ بدبختي هم دغه ده چې د بل مسؤلیت موږ په خپله غاړه کې اچو. واضح دي وایي چې امریکې د موږ سره دوکه وکړه، د موږ سره خیانت وکړه، زړې الوتکې موږ ته راوستې بنان، اوس یې بېرته یې وړې خپلې ټوټې کړې په پاکستان یې خرڅ کړې. اسانه خبرې دغه. خو له دې ټولو سره څنګه کیدای شي چې افغان هوایي ځواک په پرمختللو تجهیزاتو سنبال شي؟ دلته د سیایې غړي په افغانستان کې ډېر قوي دي. که چیرته امریکې ته موږ ته یو ستن هم راکوي، موږ هغه د شلو توپو په ارزښت باندې تبلیغو. دلته هغه خلک دي چې دا تبلیغات کوي. خو بیا هم زه درته وایم، بیا هم زه چې افغانانو ته دا لازمه ده چې خپله سره یو سي، خپل وطن خپله وساتي، اعتماد د ټولې دنیا په ځان باندې پیدا کړه چې دوی ژوندی ملت ده، ژوندی ملت ده او چښتن لري. تر هغه چې دغه اعتماد ملت دنیا په موږ پیدا نه کړه، تر هغه پورې به دې موږ همدغه د فارانیانو څخه ډېره هیله نه ده په کار. موږ خورا ډېر لوی وخت دیارلس کاله خورا ډېر لوی وخت و که بهرانیانو ستاسې سره اخلاص درلودی په کال کې کیدای شوی دا مشکل حل سوی، په درې کې خو بې خیال یې دی، په پنځه کې خو بې خیال یې دی، چې په دیارلس کاله یې حل نه کړي په دېرش کاله یې نور هم نه حلوي. ولې بیا مشوره مې دا ده چې موږ باید خپل داخلي منابع وسه کار واخلو او ملت و حکومت سره نږدې کړو چې خپل اقتصاد په خپله پر پښو ودرېږي. در حدوده که بتانیم چنین کار را انجام بدهیم، که اگر دولت کاملا ملی شود که نمیتانیم، ما یک چیزی براتون میگم که هیچ وقت آلمانی فکر نمی کنیم، قبول بکنیم که ما در یک دستگاه در یک تار جولا بسته شدیم و تا زمان هم چنین هستیم. آرزو میکنم که بسیار مشکل است، آرزو میکنم زمان در روز زمان برسیم که بتانیم فضای افغانستان بعد از افغانا در خیلی داریش کنیم. درنوندون کدا باز مگوستانی خبرونه، تربیه خیلی جاریه.